د کړي د بازار د پرم ار قسم خدمت کړي د دکاندار خدمت هم کړي د بازار د پرم ډیر کارونه کړي وغه خلکو ته مخته دي موږ دکاندار ته تحفظ نشته زموږ په بازار کې امن نشته زموږ عام بازارن ته ساسو په توسط باندې دا اطلاع رسوم چې زه صرف د دې لپاره پاسلم چې د بازار خدمت وکړو ودانات کې د بازار د ټول باجول ان شاء الله د ټول نغټ بازار دی د کې د لیوی د پولیسو ډیر ضرورت اسلام علیکم کتون کو سفیر احمد سفیر زلویا تاسو په خدمت کې حاضر دی کتون کو دا محل ز د باجول ستر بازار انید کلی کې موجود یم او کتون کو تاسو معلومه ده سیدانات کلی د صدارتي الیکشن حالې زلې په شور سردی او خلق خپل منډې تر لیوي د دیزی چې کم صدارتي امیدوار دی حاجی محمد صاحب هغه ما سره موجود دی د هغې سره به خبرې اترې کوو چې د باجول غټ ستر بازار د انید کلی چې کم صدارتي الیکشن را روان دی د هغې دپاره دیو څه تیاری کړی او دیو د بازار د پاره کم خدمات دي دی حوالې سره به خبرې کوو حاجی صاحب هرکلی ته وایو ستړي مشي خیر علی تاسو ستړي مشي ستاسو ډېره مننه شکریہ مهرباني حاجی صاحب لولنی خبره لولنی پوښتنه زما دا ده چې تاسو الیکشن ته ودرېدی ستاسو د څه سوچ باندې راپاڅېدی کوم سوچ و تاسو الیکشن ته ودرېدی بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ د ټولو نه اولنی په بازار کې ډېر ضروریات وو د هغې په اساس باندې زه د بازار الیکشن ته ودرېدلم ټولو ملګرو په ما باندې اعتماد وکړو د بار بار وینا نفس زه ملګرو دې ته مجبور کړم چې الیکشن ته ودرېږم هغه وجه دا ده چې بازار کې ډېر زیات مسایل دي زمونږ په بازار کې ډېر زیات حالات راځي زمونږ دوکاندار ته تحفظ نشته زمونږ په بازار کې امن نشته زمونږ بازار کې بجلی نشته اوبه نشته نور د سہولیات نشته د دې په وجه باندې زمونږ بازار ډېر ګډ وډ و د هغې دپاره زه دې ته تیار شوم انشاءالله چې موږ به هر قسمه قرباني هم ورکوو او ټول ملګري زما سره یو مضبوط ټیم دی په بازار کې چې هغه به د بازار په مسایلو باندې انشاءالله موږ توجه کوو د هر ځای پورې به اخري حد پورې به ځو چې د به دوکاندار کوم مسایل چې هغه موږ حل کړو حاجی صاحب بله پوښتنه دا لرمه څنګه چې تاسو ویل چې زمونږ بازار مسایلو په وجه باندې زه رالم الیکشن دپاره تاسو مخکې نه څه خدمات شته دي د بازار دپاره چې هغه تاسو له خلکو وډ درکړي د دوکانداران الحمدلله د دو ازارت نه چې کله د اپریشن حالات شروع شوي دي داسې خو د ډېر مخکې نه زموږ بازار کې خدمات دي خو د دو ازارت نه چې د اپریشن حالات شروع شوي دي خصوصا د ګول مارکیټ چې په هغه کې ډېر زیات په اناد کې ډېر روان شوی و په هغه کې موږ ډېرې منډې ترلې وکړلې بیا د بازار بندېدل وو د هغې ازادېدل وو د دوکاندارانو دغه وه ډېر مسایل وو چې انشاءالله په هغه کې موږ هر قسمه قرباني هم ورکړل او د دې بازار نه پټنده انشاءالله ټول باجول ته ښکاره ده چې په اپریشن کې موږ دمنده کړي د دې بازار دپاره هم هر قسم خدمت کړی د دوکاندار خدمت هم کړی دی د بازار دپاره هم ډېر کارونه کړي او هغه خلکو ته مخته دي انشاءالله په دې اعتماد راپاسلې او دوکاندارو په دوکاندارانو موږ باندې مکمل اعتماد کړی او انشاءالله موږ به کامیابی او د هغو خدمت به بار بار موږ کوو انشاءالله بل راته ده وایي چې تاسو په مقابله کې خو هغې هم دغسې سرګرم دي او هغې هم وایي چې موږ باندې اعتماد شوی دی څه ګڼئ چې تاسو به کامیاب شي امید در به کوم انشاءالله زه خو دا نه وایم هر کینډیډیټ چې ودرېږي نو دغه د وینر په دغه باندې ودرېږي دا نه وایي چې زه به شکست خورم او د الیکشن به بیلمه خو زه د خپل رب نه امید کوم چې زموږ سره کوم ټیم دی انشاءالله په بازار کې هر سرکرده سړی چې دی هغه زما په ټیم کې شامل دی مثال صوفی حمید شو تای جان شو محمد سعید شو داسې نور ډېر ملګري دي زما چې هغه په بازار کې د هغو ډېر زیات خدمات دي او صدر صوفی محمد صوفی حمید چې دی هغه د آل تجارب ادارې صدر هم دی او د هغه سره نور ملګري هم دي زموږ ډېر مضبوط ټیم دی زه د الله نه تمه امید لرم چې انشاءالله دوکاندارانو ته چې موږ کله میلاویږو نو د هغو د خلوص او دغه نه موږ ته پته لګي چې انشاءالله موږ به کامیابی حاصلو صحیح صحیح بل راته ده وایي چې که چېرته تاسو کامیاب شئ نو په پیریډي بیس باندې په ایمرجنسی بیس باندې به تاسو کوم خدمات کوئ د اناد کلی بازار لپاره نو انشاءالله الله دې کامیابی زموږ نصیب کړي موږ د دې لپاره ولاړ یو اولنی مقصد تا تمام مخ کې ول چې زمونږ په بازار کې مسایل دادي چې دوکاندار ته تحفظ نشته په بازار کې امن نشته د بازار حقوق زمونږ غصب کیږي سټریټ لایټ نشته دی د دې طرف ته نالې پاتې شوی دي نور دوکانداران ګډوډ دي نو سینو کوم ته انشاء الله په دې باندې دستي کار کو او کوم سکیورټي مسایل چې موږ ته دلته دي یا د څوکیدارانو طرف کم دي موږ به دې کې خامخا تبدیلین راولو او امید در به کوم چې دوکاندارانو په خوښه به هر کار موږ کوو صحیح بل راته ده وایي چې دا کوم سکیورټي دا دې خو دوکانداران ساتي کنه او دا د ضلع انتظامیه پرز دي د هغې ذمواري ده چې بازارونو ته سکیورټي ورکړي د دې دپاره تاسو څه پلان شته څه سوچ ده
نو دا خدا سکیورٹی خود حکومت د طرف اوس ختم شوی او امنګ له دا اختیار راکلی تاسو دا خط ملک امنګ ته دغه نشته خو به امنګ دغه باوجود لس کسان وساتل غلس کسان مو ډیوټی نه کوي په بازار کې نشته خدا به د الیکشن نه بعد ان شاء الله په دې باندې موږ ټول بازار راټولېګو او په دې باندې خپل توجه ورکو چې دې څه کول پکار دي د حکومت نه مخکې سره ډیماند کړي حکومت نه مخکې دا ډیماند کړي او چې زمنګ د پاره د بازار کې ډیر غټ بازار دی په اناد کې بازار د خار بازار خو زمنګ دارالخلافه ده خو د اناد کې بازار د ټول باجول ان شاء الله د ټول نه غټ بازار دے کے دلیوی د پولیس اور ضرورت دے منگ دا ڈی سی سم ملاقات کلو نہ ڈی پی او سم کلو کمانڈنٹ سے تم ملو ان شاء اللہ دے مسائل منگ بخام کوشش کرو دا حل کو صحیح بلا یو پختنا لرما دا انات کے لیے بازار ڈیر غٹ بازار دے سنگ چتا ذکر کو خود دے دے سیورج سسٹم دے دیو دے نالو سسٹم کل چ بارانو شی نو پ ہفتو ہفتو دے کی چکڑی وی چرتم سوچ کلے دے یاد دسے دے دے پار مکھ سس خدمات سشتا ان شاء اللہ کوشش منگ دسے کو ام دے دے پار لگے چم پ دے بازار کی تبدیلی راولو مخکې چې کوم کسان راغلي دي هغه په الیکشن نه راغلي په سلیکشن راغلي وو کله چې حالات دغه شي وو نو اوس زموږ دا کوشش دی انشاءالله چې کله موږ الیکشن وګټو نو زموږ سره د موجوده حکمرانانو کسان هم شته دی او زما په خپل هم تعلق الحمدلله ورور مې د پی ټی آی صدر دی د وزیر اعلی سره موږ ملاوي دی شو ا مخکې تل شو چې بازار کې مسایل ځا په موږ حل کو بالکل بل راته دا وایي چې کم ستاسو سپورٹران دی یا ستاسو د بازار چې کوم دکانداران دي هغه ته په اخر کې صفیغام ورکول غواړي سویناو ته کول غواړي نو هغه تاسو زه د ټولو بازارانو نه دا توقع کوم ان شاء الله عامو بازارانو ته ستاسو په توسط باندې دا اطلاع رسوم چې زه صرف د دې لپاره پاسلم چې د بازار خدمت وکړو په بازار کې ډیر خلک هم شته دي ان شاء الله تاسو نورم لیدلی دا زمنګ اقتدار بم ویني زمنګ ست ضرورت نشته الحمدلله خپل مارکیټ دی دکانونه پوره شوي ارته صرف د دې د خدمت د لپاره پازیدو من که صدران وو کو نو د دې نه مخکې خدمت کړو چې کله صدران شو ان شاء الله د دې نه وروسته به ډیر زیات خدمت کړو مننه شکریہ تھینک یو بالکل کتن کو تاسو د حاجی صاحب خبرې واوري دی یقینا چې د چکم جذبه ده د چکم سوچ دی غا د انات کلی د بازار د تبدیلی لپاره یو بهترین سوچ دی امید لرم چې تاسو باندې دی خبرې خوښی شوی او د خبرو نه با مستفید شوی وي د یو نیو پروګرام سره خپل ورور سفیر احمد سفیر ته اجازه ورکړي ولي الله فمان پاکستان زنده‌باد